अस्सलाम वालेकुम मलगरो زیم ډیجیټل ورخان او تاسو ګورئ دلبر ټیکنیکل ټي وي. ملګرو نن ویډیو کې به تاسو ته ښیم چې تاسو به خپل ویډیو له تمنیل څنګه سازوئ. نو ډیره اسانه طریقه ده چې تاسو خپل ویډیو لپاره ډیر اسانه طریقې سره تمنیل تیارولای شئ. چلو ویډیو شروع کړئ. سلام د خیر سره د لپټاپ سکرین ته نو نن ویډیو کې به تاسو ته ښیم چې تاسو به د خپل یوټیوب ویډیو لپاره تمنیل څنګه سازوئ. کسٹم تمنیل د فیسبوک لپاره یې که د یوټیوب لپاره یې خو تمنیل به څنګه سازیږي. نو زه به تاسو ته خیر سره نن ویډیو کې ښیم چې تمنیل به څنګه سازیږي. نو تاسو به تذکر وکړئ چې تاسو به د خیر سره ان پیج انسټال کړئ او کولوډرا ان پیج که تاسو نه انسټال کړئ نو انسټال کړئ. زما سره د مخکې نه انسټال یو که تاسو ته د طریقه نه یاد سره نه نو تاسو ماته په کمنټس کې لیکلی چې زه به تاسو ته د ان پیج او د کولوډرا دواړو لینک درکړم. تاسو به د هغه ځای ډاونلوډ کړئ. تاسو پر ټول نه مخکې د سکارو کې چې ان پیج به اوپن کړئ. د که په کولوډرا کار کوئ نو د کولوډرا نه مخکې به ان پیج کولاوئ، ځکه که ان پیج اوپن نه وي نو په کولوډرا کې که بیا تاسو د اردو لیکل کول غواړئ نو هغه به پکې نه کېږي. نو ځکه که بیا وروسته تاسو ان پیج کولاوئ نو هغه بیا لیکل کار نه کوي. ټیک ده. او زما سره انسټال کولوډرا 12 دا به اوپن کړئ. او په دې کې به تاسو دلته کې کلیک کړئ ریکټینګل ټولز باندې او په دې کې به تاسو داسې یو ریکټینګل ډرا کړئ دومره طریقې سره. بس دا داسې ښکاري چې مطلب 720 پکسل دا دومره داسې طریقې سره به تاسو یو ریکټینګل ډرا کړئ. او دې له به تاسو کلر که چینج کول غواړئ دې سایډ ته کلرز دي. زه به دا یلو کلر کلیک کړم او تاسو به بیا کلیک کړئ F11 نو دې کې به بیا داسې کار وکړو چې مطلب یلو او دا ریډل دا به کلیک کړئ مطلب داسې خوبصورت شي. او دې له به آوټلاین کور کول غواړئ نو دا آوټلاین دا به سلیکټ کړئ 4 یا 8 ټیک دی دا خوبصورت ښکاري. بیا به دلته کې تاسو مطلب کومې طریقې سره جوړول غواړئ مطلب هغه طریقې سره به تاسو یو تمنیل ساز کړئ. یو تمنیل سازوم مطلب چې د فیسبوک پیج څنګه سازیږي. نو زه به داسې ولیکم چې how to create how to create Facebook page. دا ما ولیکو. دلته به داسې بیا وکړئ چې شفټ به ونیسئ. شفټ سره به دا داسې لږ پول کړئ. دې له تاسو دا سټایل چینج کول غواړئ مطلب داسې به وکړئ دا ایریل بلیک. خیر تاسو لکه څنګه سټایل ورکوئ دلته به ورکوئ. ما ورله داسې ورکړو. او که دې باندې شاډو تاسو لکول غواړئ نو دا به کلیک کړئ او بیا به راشئ دا به کلیک کړئ. هغه نه بعد به داسې دا ونیسئ مطلب دې باندې یو شیډو ولګېدو. که دې له تاسو آوټلاین ورکول غواړئ آوټلاین هم د مطلب ورکول غواړئ مطلب داسې وایټ کلر والا نو په دې باندې به رایټ بټن کلیک کړئ. دې کلر ته به راشئ رایټ به کلیک کړئ نو دې له به وایټ کلر شیډو ولګي. بس دلته کې مطلب دا خو داسې شو. اوس زه دې لکې راوړم فیسبوک لاګو ما ډاونلوډ کړی ده نو دا به پې ولګم.
دلته کې به ولیکو پیج PAGE. دی لکه داسې سټایل چینج کوئ دې کې ډېر آپشنز دی خیر به داسې دا سټایل وکړه او دلته کې تاسو مطلب خپل تصویر لګول غواړئ نو تاسو به خپل تصویر راوالئ د خیره که دې ایریا کې تاسو خپل تصویر لګول غواړئ یا دا خو ما یو سمپل لاسې ساس کو تاسو ته که تاسو د نور ښکلی کول غواړئ نور هم دې کې ایډیټینګ شی کولی خو تاسو ته ما یو طریقه داسې ښودله چې تاسو به تمنیل څنګه سازوئ نو دا تمنیل داسې کار به وکړئ چې که دیس کې تاسو خپل تصویر لګول غواړئ یا بل څه نو زه پکې خپل تصویر به د خیره سره ولګوم دا زما تصویر دا داسې دلته به راشئ دا به 10 نو دا به داسې ولوکې شي خیر ډېر ولوکې شو لږ به واپس بړاو مطلب ما خپل تصویر ته خوا ولګه او دې تصویر لا هم که تاسو شیډو ورکول غواړئ نو دلته به راشئ او دې له د شیډو سره لږ مزیدار ښکاري په دې باندې موږ د خیره څه د اردو لیکل هم وکړو چې फेसबुक का पेज कैसे बनाए मतलब फेसबुक का पेज कैसे बनाए इस पर हम उर्दू में भी लिखेंगे पख्तो की बपी वो लिखूँ ما ولیکل دلته راخیر راځه چې د فیسبوک پیج څنګه جوړیږي نو دا به د خیره ساو سکلوډرا ته څنګه وړو چې دلته به دا که داسې تاسو کاپي کوئ او وړئ نو داسې کار نه کوي داسې کار به وکړو چې اول به دا کلیک کوئ او بیا به دې باندې کاپي یا کنټرول سی سره هم کاپي کېږي او یا داسې کاپي به ووایي او را به شئ کلوډرا ته او کلوډرا کې به پیسټ ووایي دا به 10 کوئ 10 او دا به هم 10 کوئ نو دا راخیره سره په پښتو کې ولیکلی شو چې د فیسبوک پیج څنګه جوړیږي دا زما یو ویډیو ما جوړه کړې ده د پیج په باره کې مطلب چې فیسبوک پیج څنګه جوړیږي نو ما هغه لا تمنیل ساز کړو نو ما ویل چې لاندې ملګرو ته وښیو چې تمنیل څنګه سازېږي نو ما ویل چې په دې باندې یو ویډیو تیار کړو نو اوس به د خیره سره دې لکه کلر چینج کول غواړئ نو کلر داسې راشئ کلر چینج کېږي سوري او دا خو ډېر بلیک شو دې ریډ کلر کې ریډ کلر کې مزیدار ښکاري نو داسې کار به وکړو چې دا به کلیک کړئ دې له هم شیډو ورکړو اوس مزیدار شو سوري دلته فیسبوک کې ما خو نه دی لیکلی یاره
how to create Facebook page create टिक दे और دا बता से टूल सेलेक्ट करें दालक बतावत करी माउस नौ दा खैर सरा थंबनेल तैयार शो उस पता दस करोगे ची 10 पदी लाइन रखा और दाबा कंट्रोल ची का यानी ग्रुप देखी दा टूल कम लिखल चूशी से दा टूल पर ग्रुप कशो अब ये 10 करोगे ची रावशे दा खैर सरा ते फाइल ला और एक्सपोर्ट फॉर अपीस डबल क्लिक की और दिल तक ये बता ओके की the file size 1.33 MB है दोबारा खैर सराउशो बदलते नंबर का हाउ टू create this video Facebook page دا خير سره بيار شو من دا توريګه چې دا چیکو دا خير سره څنګه جوړ مرګرو دا خير سره تمنیل تیار شو دا سیو کو بالکل ټیک دی دا خير سره او ملره ویډیو بس تاسو خوښ شوی کو ویډیو خوښ شوی نو ویډیو لایک یا د خپل مرګرو سره هم شیر کړئ اوس مال را کوي اجازه الله پامان